السلام علیکم کچې تاسو نیمه اسما په چینل کې زه تاسو خوش راغلی وایم او زما چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ما دا رقم ویډیو وی تاسو مس نه کړئ نن زه سره 5 things a man should do every night یعنی که هغه پنځه شیان چې د شپې د بجېدو تر مخه باید موږ خامخا وکړو اول لادي ټو ډو لیست یعنی که دې مطلب دا دی د شپې چې ته بجېږې د بجېدو تر مخه باید خپل ځان لپاره یو لیست ولرې یو قلم راواخه یو کتابچه راواخه ځان سره نوښته که خپل پلانونه دې نوښته که چې سهار چې تر اخشنه در اخشنستو سره ته باید کم کم کارونه در سره سره ورسې ته دې اول خو فائدہ داس ولې چې ته معلوم سي چې سهار به ته څه کارونه کوي او که سهار تر اخشنه او ته بیرته د خپل لیست خلاص کې او ته وګورې چې نو داغه څه خطا ته معلوم سي چې ورځ به نن څنګه زیولې چې تا ټول لیست نوښته کړی دي او ته خبره چې پر کم وخت باندې زه باید کم کار شروع کړم او پر کم وخت باید زه ختم کړم نو په دا رقم سره بس تا ورځ ټوله پر یو کار باندې ووځي او اکثره شان به دي ریږي هم نه ولې چې تا ټول شان نوښته کړی دي نمبر 2 دی هایډریټ یعنی کې د شپې د بجېدو تر مخه باید ته خامخا یو ګلاس یا نیم ګلاس یا هر څومره چې ته په پیاده چې دغه نیو بس تا بسیج ته باید هغه اوبه وڅښې ولې اوبه چې تاسو که خبرې اوبه ډېرې ضروري دي اوبه ستا صحت ته ډېره فایده رسي اوبه ستا سکن ته فایده رسي ستا دماغ ته فایده رسي او ستا فیټ برنینګ به ډېر ښه کیږي نمبر دریم چې دی هغه ریفلیکټ ریفلیکټ معنی دا ده یعنی کې پر هر حال باید ته شکر وباس ته باید د شپې سوچ وې چې ورځ دې څنګه ولاړله او کدي په ورځ کې ښه کارونه کړی و نو پر هغه باندې ته ډېر شکر وباس او کدي چیرې پر ورځ خراب هم تللی نو پر هغه باندې هم شکر وباسه او د شکر د ایستلو د بهترینه طریقه دا ده چې ته باید د شپې یو د الله پاک څخه ته دعا وغواړې یا ته عبادت یې وکړې او ته پر هر باندې ته یو غټ شکر وباسې ولې که ته شکر وباسې نو ته به په یو ښه ذهن سره په ښه یو آرام پر سکونت په ځین سره به ته بیده سي نمبر 4 ډیولپ ا روټین یعنی کې دې مطلب دا دی خپل ځان د پاره شپې د بجېدو وخت مقرر کړ ولې چې کته چیرې خپل ځان د پاره د شپې وخت مقرر کړي نو ستا به هر وخت خوب پروي ولې چې کته چیرې خپل ځان ته وخت مقرر کړي نو ته به هر وخت پر وخت بجېږې او دا غره کم بیرته به سهار پر وخت باندې راکښې نه نو ستا خوب هم پروي او دوم دا دی دا به یو عادت سي نو دا عادت چې دی دا همیشه یو خوستا د پاره صحتمند دی او دوم دا دی چې په دا غره کم عادت سره ته ډیر کارونه کوي پس مثال زما زده شپې پر لس بجې باندې د مخ په لزان د پر عادت جوړ کړی دي ز پر لس بجې باندې ز کوشش کوم چې ز بي دس چې ز د شپې پر لس بجې بي دس نو بیا ز سهار پر شپږ بجې راکښم پر شپږ بجې سره راکښم سلام یو خدا سوچ عبادت تب شکو کې دوم دا سوچ پر آرام سره تا خپل فټنس وکي بیا ته کور ته راغلل په کور کې تاسو پر آرام ناشته وکړل نو بیا کار ته ولاړ سي نو دا غا د دې فائدې سول نو دا زما د نن ویډیو خدای دې وکړي چې تاسو ما دا ویډیو خوښ سوي او کچېر تاسو نیو یاست نو تاسو زما چینل سبسکرایب کی هغه په دې خاطر سبسکرایب کی چې زه دا رقم ویډیو وی اکثر جوړو زه غواړم چې تاسو زما ویډیو وی مس نه کی او زما ویډیو وی همیشه وګوري زما ویډیو لایک کی شیر کی او کمنټ وکي زه خامخا و تاسو دا کمنټ جواب در کوم السلام علیکم